کتون کو مراد علی خان یما څنګه چې تاسو د ملکی حالات نه خبر یې چې په اسلام آباد کې دغه صورتحال روان دی الته چې مختلف ایمینیز گرفتار کړی شو انصر اسلام چې دی هغه هم الته دغه ځکه موجود دی د اسلام آباد صورتحال نه خو تاسو خبر یې د دغه واقعې نه پس مولانا فضل الرحمن چې کله په میډیا راغی هغه اعلان وکړو چې په ټول ملک چې څومره د هرې پارټۍ خلک دی هغه راوځي خپل روډونه سړکونه چې دی هغه بلاک کوي او د اسلام آباد ته راوځي دغه حوالې سره په سواد کې چې هم چې کم دغه پارٹی را جمعیت علماء اسلام اغی کارکنان چې دی دا وخت را غونډیږي او غی سلام مشورې کوي زموږ سره دا وخت د جمعیت علماء اسلام ترجمان اجاز خان موجود دی نور تفصیل دی نه اخلو اجاز خان درته وایي چې س حکمت عملی رستا سو تاسو وو سکو ای آیت اوس اسلام آباد لپاره روانه کوي کنه دلته وسواد کې د احتجاج تیارې کوي ډیره مننه مراد خان چونکه موږ توس په ایمرجنسی کې دا اطلاع را چې زمونږه دغلت کې کم په پارلیمنت لاجس کې چې زمونږه کم و زمنگا سالاران و آغا کا مرکزی و کا صوبائی و نو پدغه حوالہ پارلیمنٹ لا جس تدا د ملک په تاریخ کې لاولنې زل چې مطلب دا پولیس ننوتی دی او دغل ته زمونږه سالاران مطلب دا کم زمونږ لیډرشپ چې د سالاران غیم گرفتار کړی بیا زمونږه مینیز دی پاک صلاح الدین ایوبی صاحب دا یو غیر قانوني کاری کړی دی نو پدغه حوالہ د مولانا سے پریس کانفرنس مخې تراغه او دغه دا پیغام چې زما چې څومره کارکونان دی او بلکې دا یو چې د اپوزیشن جماعتونو څومره کارکونان دی ځان اسلام آباد تر رسوي او د جمعیت علماء اسلام کارکونان ته خصوصي دا پیغام وکړو چې ځان اسلام آباد ته را رسوي او که کوم خلکو ته مشکلات جوړیږي نو په دارالخلافو کې هلته کې هغه چوکونه شاهراګانې روډونه بند کړي په دغې حواله باندې زموږ خپل دلته کې د ضلع په سطح کم د ضلع عملې د واټسپ ګروپ چې دی په هغې کې د ضلع امیر قاري صاحب د طرفه موږ ته دا حکم راغی چې فوراً مطلب دا کم چې په لنډیکس کې ماری پر قرآن دی ټوټل کارکنان او خصوصا په دې وخت کې چونکه شپه ده خو د تحصیل بابوزه چې څومره زموږ کارکنان دي او علما کرام دي څومره د جمعیت علما سپورټران دي نو هغه مطلب دا چې فوراً ځان لنډیکس سره ورسې موږ اوس هلته په دفتر کې کینو مطلب خپل یو لای عمل به ته کوي ان شاء الله تعالی بیا زموږ د ضلع امیر چې کم حکم مطلب دا کوي چې وس روانېږو اسلام آباد نو ان شاء الله مخ سره به روانېږو او کوي چې د مشرانو په حکم باندې رابطه کې دي موږ د مشرانو سره صوبایي هم په رابطه کې دي نو که هغوی چې تاسو دغلته خپل چوکونه یا بند کړي دې ته روزه احتجاج ریکارډ کړي نو موږ به هغې نه بعد چې کم لای عمل ته کېږي ان شاء الله موږ به هغه ستاسو سره ټایم په ټایم باندې شیر کوو که خیری ډیره مننه څنګه چې تاسو د اجاز خان خبرې واورئ دی وایي چې یاره موږ خپل میټینګ راغوښتی دی او تیاری روان دی دغه صورتحال چې کوم دی د سواد چې کوم جمعیت العلماء اسلام ترجمانو د هغې خبرې تاسو واورئ دی د نورو اپډیټس لپاره تاسو ګورئ زموږ سواد ډیره مننه